کړی دی په قران کریم کې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ولا په سنت کې ثابت کړی دی چې دا ثابت کی بغیر د کوم مشابهت نه چې د مخلوق سره کوم مشابهت ولري ځکه د الله پاک ذات چې دی هغه د مخلوق په شان نه دی نو چې کله ذات د مخلوق په شان نه دی همدارنګه صفات او نمونه د مخلوق په شان نه دی الله پاک وای ليس كمثله شيء وهو السميع البصير الله پاک وای چې زما په شان هیڅ شی نشته دی زما مثیل نشته دی همدارنګه الله پاک وای چې فلا تضربوا لله الامثال سما د فاره په بندگانو کې مثالونه م پیدا کوي همدارنګه وای چې هل تعلم له سميه اي تاسو ته معلومه ده چې د الله پاک هم مثیل نشته دی نه بالکل نشته دی نو دا اولنۍ خبره ده چې انسان دا عقیده ولري چې کوم نمونه یا کوم صفاتونه الله پاک ځان له ثابت کړی دی یا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنت کې ثابت کړی دی نو دا به ثابت وو د چا سره کې مشابهت نه راولو ځکه چې د الله پاک ذات د مخلوقاتو یا د بل چا د ذات سره مشابهت نه لري دویمه خبره دا ضروری ده چې انسان هغه صفات چې الله رب العالمین د ځان نه نفي کړی وي په قران کریم کې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنت کې نفي کړی وي چې هغه د نقص هغه د عجز د کمزورتیا د کوتاهي صفاتونه دي چې هغه اکثره د مخلوق صفاتونه دي ځکه چې مخلوق عاجز دي نو دغه صفات الله د ځان نه نفي کړی دي نو دغه به مونږ نفي کوو لکه په هغه کې الله پاک د ځان نه ظلم نفي کړی دی ولا يظلم ربك احد مونږ به الله نه ظلم نفي کوو او دا د دې وجه نه نفي کوو چې الله رب العالمین یو عادل ذات دی هغه عادل ذات دی نو دې وجه نه هغه د ظلم نه شیدې منتفي دی همدارنګه الله رب العالمین د ځان نه شیدې خوب منتفي کړی دی ځکه چې الله رب العالمین قیوم ذات دی الله رب العالمین د ځان نه نسیان منتفي کړی دی ځکه چې الله رب العالمین یو عالم ذات دی نو څومره هغه صفات چې په قرآن یا په سنت کې د الله په حق کې راغلي دي او دا غنه منتفي شوي دي نو هغه به مونږ منتفي کوو او دا عقیده به ساتو چې الله لره د دې صفاتو ذات ثابت دی لکه ظلم تي مونږ نفي کوو د دې په مقابل کې به داغه د فاره هغه د کمال صفت ثابته او چې هغه د عدل صفت دی او همدارنګه نور درېمه خبره دا ضروری ده چې مونږ به دا عقیده لرو چې مونږ د الله رب العالمین د نمونو او د صفاتونو کیفیت او ماهیت نشو پیژندلې ځکه دا زمونږ د عقل نه بهر خبره ده دا غیب دی مونږ به دې باندې صرف ایمان لرو ځکه د یو شی کیفیت هغه وخت کې یو انسان معلومولی شي چې هغه شی په خپلو سترګو ویني او الله رب العالمین په دې دنیا کې دا غلی دل نه کیږي سترګې دا طاقت نه لري چې هغه ویني او یا په دې باندې د یو شی کیفیت معلومیږي چې ته د هغه شی یو مثیل یو نظیر یو مشابه شی ویني د الله رب العالمین مثال نشته په دې دنیا کې یا په دې باندې د یو شی کیفیت او ماهیت معلومیږي چې یو صحیح خبر تا ته ملاو شي دغه باره کې چې د دې شی کیفیت او ماهیت د سیدې او په دې کې صحیح خبر نشته دی نو دیو جناب مونږ دا عقیده ساتو چې مونږ د الله پاک نمونه او خیسته صفاتونه ثابتو مخلوق سره مشابهت نه ورکو او نه داغي کیفیت مونږ ته معلوم دی داغي کیفیت به الله پاک تسوارو شیخ صاحب د الله د نبی صلی الله علیه وسلم ډیر خیسته ملګری و ډیر جانثار ملګری و چې صحابه کرام و او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره د ایمان په حالت کې ملاقات شو او د ایمان په حالت کې هغه وفات شو چې صحابه کرام ورته ویل کېږي د هغه په باره کې یو مسلمان ته څه عقیده پکار ده او بیا خاص کر د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د البیت چې ورته وایي چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم کورنۍ و د هغه په باره کې یو مسلمان ته څه عقیده لرل پکار دي یقینا الله رب العالمین زموږ ګران پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم له ډیر نیک ملګری ورکړي وو چې هغه صحابه کرام دي او الله پاک هغې له به ډېر لوی مقام ورکو چې د هغې مقام ته بالکل څوک نشي رسېدی د هغې نه وروسته دا ځکه چې هغوی د الله د رسول د دین د نصرت دپاره خپل ځان قرباني کړی و خپل مال یې قرباني کړی و خپل وخت یې قرباني کړی و د دې وجه نه الله رب العالمین په قرآن کې د هغې تزکیه کړې ده د هغې ډېر فضایل او صفات بیان کړي دي او هغې سره د جنت وعده هم کړې ده او مونږ او تاسو ته امر کړی دی چې مونږ د هغې په لار او په نقش قدم باندې لاړ شو الله پاکوی په قرآن کریم کې د صحابه و ذکر کوي والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذین اتبعوهم باحسان رضی الله عنهم ورضوا عنه الله پاک د هغې خلکو ناراضي شوی دی او هغې د الله ناراضي دی او هر هغه څوک چې د هغې په نقش قدم باندې ځي نو الله به د هغوی نه هم راضي وي
یو څو مسلې ډېرې مهمې دي د صحابه په حق کې چې باید مسلمان خپل علم په هغه باندې راولي. اوله مسله دا چې صحابه کرام دا الله رب العالمین دوی ته ډېر لوی مقام ورکړی و، د دې وجې نه چې هغوی د الله رب العالمین دین امت ته نقل کړی دی، او چونکې دغه دین تر نن ورځې پورې محفوظ دی، نو دا د دغه صحابه کرامو هغه جهود او هغه کوششونه وو چې د نبی علیه السلام د خولې نه دغه دین کاملا راخستی دی او پوره یې رسولی دی وروسته چې د هغې نه کوم خلک راغلي دي. نو دې وجې نه الله رب العالمین دوی له دا لوی مقام ورکړی دی. نو دې وجې نه صحابه کرامو کومه مرتبه او منزلت چې ده دا په نورو خلکو باندې اوچته ده. د عبدالله بن مبارک رحمه الله نه یو چا تپوس وکړو وایي چې معاویه رضی الله عنه به غوره یي که عمر بن عبدالعزیز رحمه الله. نو هغه ورته ویلي چې د معاویه رضی الله عنه په پوزه کې چې هغه کوم ګرد او غبار ننوتی دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په صحبت کې، هغه د عمر بن عبدالعزیز د څلوېښت کالو د عبادت نه بهتره.